ورځی کیږي چې رومان ته مزړه کیږي خبر یې ورځی کیږي چې رومان ته مزړه کیږي او خبر یې ورځی کیږي چې جانان ته مزړه کیږي خبر یې ورځی کیږي په محراب باندې مئین یم خبر یې ورځی کیږي په محراب باندې مئین یم خبر یې ورځی کیږي چې اذان ته مزړه کیږي امیر صاحب در نظر شم سي روزا کې در سزم خو امیر صاحب در سزار در نظر شم سي روزا کې در سزم خو په ما کې مسله ده یو قربان ته مزړه کیږي امیر صاحب امیر صاحب در نظر شم سي روزا کې در سزم خو په ما کې مسله ده یو قربان ته مزړه کیږي اے ته خبر یې مننه امیر صاحب امیر صاحب در نظر شم سي روزا کې در سزم خو امیر صاحب در نظر شم سي روزا کې در سزم خو په ما کې مسله ده یو قربان ته مزړه کیږي یو به پکې بلم وای چې ویلی الله ډوبه شو مزان باندې شهدا شوم ویلی الله ډوبه شو مزان باندې شهدا شوم ویلی الله ډوبه شو مزان ته مزړه کیږي